د ژوندون نړیوال تلویزیون درنو لیدونکو خوږو مینوالو د ستاسو نظر د خبرونه فرهاد صفه ستاسو کوربتوب کوم د ستاسو نظر په خبرونه کې او په هیله مې نن ورځ هم را سره تیر پسیر ملکیا وکړي او د خبرونو تر اوسه پورې وګوري درنو مینوالو د خبرونه تاسو لکه څنګه پیګه د خبرونه په حق لشي په د خبرونه کې تل مونږ د هواد نړۍ او سیمه په کچه باندې موضوع ټاکو او د موضوع تر باندې یو شمیر هوادوالو مدني فعالانو ځوانانو نظریات ترلاسه کوو د ځینې ستونزو د حل په موخه درنو مینوالو درنو لیدونکو د ستاسو نظر د خبرونه د دې ونې په خبرونه کې یو ځل بیا مونږ د یوې بلې مهمې او ملي ستونزې پاک لال بته شي په دغه موسم کې په دې آب و هوا کې دغه ستونزه د مونږ ګڼ شمېر ولایتونو کې زمونږ هیوادوال د دې ستونزې سره لاس او ګریوان وي او د دې تر څنګ هغه هیوادوال زمونږ چې نن سبا د دې ستونزې څخه سر ټکوي د هغوی د دې ستونزې د له منځه وړلو په خاطر باندې مونږ غواړو چې په دې خپرونه کې د یو شمېر هیوادوالو سره همدار از هغو هیوادوالو سره چې دغه ستونزې سره مخامخ شوي دي د هغوی سره مونږ مرکې ولرو تر څو د دې ستونزې د حل په موخه باندې هیوادوال خپل نظریات زموږ سره څرنګه شریکوي. درنو مینوالو اوس هم زه د خپرونې په پیل کې په شروع کې په خپرونه باندې یوه لنډه کتنه لرو چې د دې اونۍ د ستاسو نظر خپرونه د کومې موضوع لپاره ځانګړې شوې ده بیا هم ستاسو ملتیا غواړو اوس هم لنډه کتنه لرو. اوس هم اکثریت کورنۍ ماشومان په ډېرو سختو ناروغیو اخته دي او خیمو د لاندې په ډېر دا سخت ژمی په ډېرې سختۍ سره تېروي. ننګرهار کې چې اچین دي شینوارې دي مثلا کاپیسا کې تګاب دی لسای نه یا هلمند نه دې ته ورته ولایتونه بیا د نامنۍ له وجې کډوال کېږي امن ځایونو ته په داسې پروګرامونو باندې کار وکړي چې د دوی ټولو موضوعاتو ته که صحي دي که مثلا د دوی خوراکي مواد د دوی د یو استوګنې دپاره ځای جوړول د کومو اصلي ځایونو چې مهاجر شوي دي هغه ځایونو ته په کار دا د دولت لخوا نه مهیله دا ده چې هغه ځای کې دوی ته مثلا دغه د مهاجرت چې څه شی د دې سبب شوی دی هغې د لمنځه وړلو کې مرسته وکړي. هغه ترې غواړو چې یو کمیټه د دوی په سر باندې وټاکي چې دغه کوم حق او حقوق دی دا ماجرینو ته په نظر کې نیولی دا په پرتوګه او په ښه ډول سره د ته ورسول شي بیرته ترې پښتنه وشي. سرپنا ځای نه لرو قلاګانې مرانې شوي دي په توپو باندې لګېدلې دي او چې نه کوم چاپ چې لاړ شو بل ته خو نشو تللی نو غلا خو هم نشو کولی د غله خلق هم نه وي او د چا په کور هم نشو اوتلی خو دغه ماشومان بیچارهګان دي وځي سبۍ وځي پلاستیکونه راټولوي کاغذونه راټولوي وایي د هوا ککړه شو ولې ککړه نه شي. دوستان به هم خراغ لست پخبرونه باندې لنډه کتنه و تاسو ته د یو شمېر هغو هیوادوالو چې پخبرونه کې راسره ګډون لري د هغوی له نظریاتو څخه یو شمېر لنډ تصویر نشر ته وسپارل شو په ټوله کې موضوع هم جوته شوه لکه څرنګه چې پوهیږي درنو مینوالو د ستاسو نظر د خپرونې د جګړو او د ناامنیو له وجې زموږ هیوادوال د ګڼ شمېر ستونزو سره لاس او ګریوان دي چې د هغوی څخه یوه ستره ستونزه او ننګونه همدغه ده چې زموږ ډېری شمېر هیوادوال زموږ ډېری شمېر کورنۍ د خپلو سیمو د خپلو کلو بانډو او د خپلو ولایتونو څخه نورو ولایتونو ته کډوال شوي دي چې له هغو هیوادوالو څخه چې اوس مهال موږ همدغه ځای کې قرار لرو په دې ځای کې البته په ډېرې بخنې سره چې د هوا د یخوالي په خاطر باندې ته صحیح خبرې هم نشم کولی دلته زموږ ګڼ شمېر هیوادوال خو په سلګونه کورنۍ دلته میشت شوي دي د کابل په ولایت کې نه یوازې د کابل په ولایت کې بلکې په ټول افغانستان کې زموږ هیوادوال د ناامنیو له وجې د خپلو سیمو څخه کډوالۍ ته مجبوریږي او خپل سیمو خپل کور کلی او خپل هر څه پرېږدي مجبوریږي دته چې نور ولایتونو ته سفر وکړي یا نور ولایتونو ته کډوال شي. درنو هیوادوالو د ژمي موسم کې معمولا واوره وریږي په کابل کې همدار ځینې نور هغه ولایتونو کې چې هوا یې نسبتا سړه وي یخ وي نو په همدې خاطر باندې دا چې اوس مهال زموږ دغه هیوادوال چې دلته کډوال شوي دي دوی دلته راغلي دي د کوم ډول ستونزو سره دوی لاس او ګرېوان دي او همدار د دې تر څنګ څه د دې لامل ګرځېدلی چې دوی خپلو سیمو څخه دوی کډې بارې کړې دي او په دغه ځای کې دوی میشت شوي دي د دې ستونزې د حل لپاره افغان حکومت نړیوالې ټولنې باید څه وکړي آیا د کډوالو چارو وزارت په دې تړاو باندې تر دې دمه دوی سره څومره مرستې کړې که چیرې دغه ستونزې ته
کتنه و نشی او هم دغه ستونزه لا پسې دوامدار شي او هم د دې لړې نور هم وغځيږي د دې منفي اغیز زمونږ پر ټولنه زمونږ پر دې هوادوالو پر دغه کوچنیانو ماشومانو او په ټوله کې د هواد پر اقتصادي وضعیت او امنیتي وضعیت باندې بچوي په همدې تړاو په دې خبرونه کې د دې هوادوالو څخه مرکه اخلو د دې هوادوالو نظریات اخلو د دې ستونزې د حل په موخه باندې همدار است یو شمیر نور هوادوالو سره به هم مونږه مرکه ولرو د دې ستونزې د حل په موخه به هم تاسو ملتیا غوړو زمونږ خبرونه دوام لري په افغانستان کې د داخلي مهاجرتونو عمده لاملونه دوه دي چې په ابتدا کې جنگونه دي او په دوهم قدم کې خشکسالی ده د افغانستان د اکثریت ولایتونو خلد نامنې د وجنه بي ځای شوی دي او ټول په مرکزونو کې می شوی دي چې په حال د ډیرو ستوندو سره مخې مختی کچیرته دولت دغه ستوندو ته توجه ونی کی نو د دې احتمال شته چې پراتونکي کې په دغه برخه کې لوی ناورین رامنځته شي اوس هم اکثریت کورنۍ ماشومان په ډیرو سختو ناروغیو اخته دي او خیمو د لندې په ډیر د سخت ژمه په ډیر سختۍ سره تیري ماشومان ډیر زیات ناروغ دي او په دې برخه کې دولت هیڅ توجه نه کړي او هغه اکثریت ولایتو کې چې ریاستونه د ماجیرونو دي هغه هم داسې فعالیت نه ده کړی یا داسې کړنې نه ده کړی چې د خلکو د توجه وړ وګرځي او دغه خلکو ته خدمات ارزه کړي وسیږي په افغانستان کې تقریبا په دغه 13 کلونو کې نړیوال ټولنې په دې برخه کې ډیره زیاتې مرستې کړې دي مګر په مونږه تاسو چې وینو او زما په خپل فکر سره داسې ستر نه تر سترګو کېږي چې د ماجرینو وزارت یا په ولایتو کې د دې ریاستونو چې د یو منظم شارک منظم خیمه دغه خلکو د لپاره تسهیلات د ژوند خوراکي توکي د سون مواد سیار کلینیکونه صحی مواد دا هیڅ شیم نشته بالکل اغیز به ډیر زیات منفی وسیږي ځکه په مرکزونو کې د دومره خلکو زیات خلکو میشتېدل د هغه د لپاره د یو منظم پروګرام نه په نظر کې لرل نو دا طبیعي ده چې ستونزې راولاړی اول خود موهید د ککړتیا دوم نا امنی او په نهایت کې یو ډیر خراب وخیم وضعیت برامنسته شي او زمونږ د دولت نه داهله ده چې دغه خلکو ته کچیرته منظم شارکونه کورونه نو وسیږي نو هدا اقل په یو دشت کې خود دې ته منظم خیمه ووهي هغه ابتدایي د ژوند سهولتونه خورته برابر کې کاغذ د سون مواد دي کده تعلیم زمينه برابر ول دي او د دې په څنګه سیار کلینیکونه د صحت لپاره ځکه چې اوس سختو خیمو لاندې داخل ژوند کې اکثریت مهاجرین خپل ماشومان د لاس اور کړل سینو بغل د یو شمیر مریضګانو سره اخته دي او دولت په دې برخه کې څه نه دی کړی او زمونږ د دولت نه داهله ده چې په دې برخه کې جدي توجه وکړي کچیرته توجه ونه کړي یو نورین برامنسته شي که فکر وکړو په هیواد کې د کډوالو هغه ځای مرکزونو ته کابل ننګرهار مزار هرات کندهار د زینو ته چې نسبی امن وي دا دوی لته لري خو وچکالی د په هیواد کې ځکه کفام کړو په صرفل ولایت نه کابل ته یا نورو امن زینو ته خوندې زینو ته هیوادوال د وچکالی لامل کډوال کی او بیا په زینو ولایتونو کې لکه په ننګرهار کې چې اچین دي شینوار دي مثلا کاپسا کې تګاب دي الاسینا یا هلمن نه د دې تورته ولایتونه بیا د نامنې لوجه کډوال کیږي امن زینو ته یو خدای مسله ده بل په دغه برخه کې د دولت او بهرنی خیریه موسسو کارونه دي پټول کې دولت کې د کډوال وزارت دی دوی اگر داسې نو سوال چې سره دوی توجه نه کوي شته دا یو څه د دوی هغه د کار په اندازې او څه شوی دي خو هغه طریقې سم نه ده ځکه دوی کله کډوال ته د مواد وړي د قریو ملکانو ته ورکی دي په خپل لاس نه توځي کې چې حق حقدار ته وسپارل شي ملک ته ورکی خان ته ورکی ملک بیا کډوال خپل بریګ دی هغه په دې په کورنۍ کې یا په خپلوانو کې سوق اړمن نه دی بالکل او خې امکانات هم سره دي هغه ته باندې تقسیم کوي بغیر لسکه چې اغیز خو به منفي اغیز ډیر زیات وي ځکه یو علت خدای دې چې دوی راضي د ولایتونو نه او په دغه سیمه کې لکه د احمد شاه بابا امینه چې دوی په ملالۍ څلور لار کې او یا په باګرامو کې میش دي په داسې یو بد حالت کې دي چې حتی دوی خیمه هم د وسیدو لپاره نه لري او د پاسه بیا د نور خلکو ډیر
اوچت اوچت بلډینګونه دي چې دوی یو ډول د مایوسۍ احساس کوي او د هغوی بچان چې ګوري ښوونځي ته ورځي د دوی بچان حتی هغه ډوډۍ نه لري دوی یو ډول د مایوسۍ احساس کوي او اکثر د دغسې خلکو اکثره چې د مجبورۍ نه وسلې ته لاس کړی او یا داعش او د طالب او د نورو مخالفینو پولیکو کې د یو مړۍ ډوډۍ لپاره دوی سلا اخیستې ده. دا یو ډول مجبوریت دی چې دا په ټوله کې بیا د هیواد امن ته ډیر سخت ګواښ دی. دولت باید په دې برخه کې ډیر اساس وسی د دوی لاسنیوی وکړي، دوی ته یو مشخصه ساحه وټاکي تر څو هلته دوی که نور څه نه وي هغه د خیمو زمینه باید ورته مساعده شي چې دوی یو ډول د مایوسیت احساس ونکړي او بل د دولت په مقابل کې ونهدرېږي، وسله وانخلي او د مخالفو لیکو سره یو ځای نه شي. واقعا چې ښه موضوع ده د کډوالو دپاره چې کډوال په افغانستان کې په دې ژمي کې ډیرو مشکلاتو سره مخ دي او خصوصا یو تعداد ولایتونه چې په هغې کې جنگ دی د جنگ نه دی راوتي دي او ناامن ځایونو ته راغلي دي چې په امن ځایونو کې د دوی سره کومه همکاری داسې همکاری دوی سره تر اوسه پورې نه ده شوې چې موږ په جریان کې یو او د کډوالو سره تقریبا څه نه څه زموږ د ټولنې د خوا نه هم موږ ورسره همکاري کوو نو د کډوالو د زړه نه څه نه څه موږ خبر یو. نو د دولت د خوا نه چې کومه همکاری د تلویزیون په د تلویزیون په سکرین باندې چې کومه همکاری اعلانیږي هغه واقعیت نه لري. منګه زه د کابل د کډوالو ریاست ته زه ورغلم یو وخت کې خالي معلومات مې ترې نه کوو چې دوی څه رقم ته همکاری کوي. نو په هغه مشکلاتو کې چې دوی لین درېدل او دلته چې دننه به راغلو یو رقم تعدیدېدل نو کډوال ډیر زیات په ستونزې کې دي. اول قدم کې د دوی خالي ژوند مهم دی چې زمونږ په افغانستان کې ډیر کډوال د دغه د سړو نه ماشومان مړه شول او دوم قدم کې د دوی دپاره کوم خوراکي مواد ضرورت دی چې خوراکي مواد دوی ته نه رسیږي، صحي همکاري د دوی سره بیخي نه کیږي یا مثلا که کیږي ډیر په یو نسبي ډول باندې کیږي. نو کډوال په افغانستان کې د ډیرو مشکلاتو سره مخ دي او بل یو خالي د جنگ نه هم نه دي کډوال شوي. زموږ د افغانستان خلک یو تعداد ولایتونو کې د وچکالۍ د وجه نه یا مثلا د نورو ستونزو نه دی خپلې منطقې پرېښي دي او امن ځایونو ته تللي دي چې په هغه ځایو کې دغه خلک د مشکلاتو سره مخ دي. دولت نه زموږ غوښتنه دا ده چې که چېرته زموږ غږ دولت ته ورسیږي نو دولت باید د دې دپاره یو پروګرام جوړ کړي د کډوالو د همکاري دپاره چې دوی په داسې پروګرامونو باندې کار وکړي چې د دوی ټولو موضوعاتو ته که صحي دي که مثلا د دوی خوراکي مواد د دوی د یو استوګنې دپاره ځای جوړول د دوی د تعلیم دپاره چې دوی اوس کډوال شوي دي په یو ځای کې د دوی دپاره د تعلیم امکانات بیخي نه اوسیږي. نو د دې دپاره موږ د دولت نه هم دا غواړو چې ورسره همکاري وکړي. بیا هم خراغلاست درنو مینوالو تاسو ته یو شمیر زمونږ د هغه هیوادوالو چې نن سبا له دې ستونزو سره مخامخ شوي دي، یعنی هغه هیوادوال زمونږ چې کډوال شوي دي خپلو سیمو خپلو کلو بانډو څخه دلته په کابل کې میشت شوي دي او دې ته ورته په ځینو نورو ولایتونو کې چې هلته نسبتا امنیت شته. نو د دې د ستونزو په هکله هم تاسو ته بشپړ معلومات وړاندې شو او یو شمېر هیوادوال نظریات هم تاسو ته نشر ته وسپارل شو. دا چې اوس مهال دوی د کوم ډول ستونزو څخه سر ټکوي، البته د ښوونځیو نشتون همداراز د روغتون نشتون بل د ښه اقتصاد نه لرل او د دې تر څنګ هغه ستونزې چې البته ګڼ شمېر ستونزې چې په هکله یې بحث هم وشو تاسو ته یو شمېر معلومات هم وړاندې شو. موږ په ټوله کې غواړو چې د افغان حکومت څخه بالخصوص د کډوالو او رسنیدونکو چارو وزارت څخه زموږ دغه غوښتنه ده چې د دې هیوادوالو د دغې ستونزو ته د حل لاره پیدا کړي او یا هم د دوی دغې ستونزو ته دوی د پایټکې کېښودل شي او یا هم کېږي، ځکه چې موږ تاسو په خپله ګورو چې په دې هوا کې په دې ژمي موسم کې معمولا په کابل ولایت کې او ځینې هغه ولایتونه چې هلته هوا نسبتا د سړېدو په حالت کې او یا هم هوا هلته ډېره یخه ده، نو هلته په دغسې ډول چې تاسو تصویرونه وړاندې شو د هیوادوالو سره مرکې هم وي په دې ډول ژوند کول ناشونی وي.
نو بیا هم غوښتنه کوو چې د دې هیوادوالو د دې ستونزو ته باید د پایټکه کې خودل شي. زمونږ هغه هیوادوال چې هغوی نسبتا د ښه اقتصاد لرونکي دي او یا هم زمونږ ځینې تجاران زمونږ هغه پانګوال چې هغوی امکانات د دې لري چې دغسې کورنیو سره دغسې هیوادوالو سره لاسنیوی وکړي او مرستې وکړي. درنو مینهوالو، د دې ستونزې د حل په موخه یو ځل بیا موږ د یو شمېر نورو هیوادوالو نظریات هم تاسو ته لرو او د دوی سره به موږ بحث ولرو. د هیوادوالو د ځوانانو نظریات به وړاندې کېږي تر څو د دې هیوادوالو د دې ستونزې دپاره باید کومې لارې چارې په ګوته شي. دا چې د هغې سیمې اوسیدونکو نظریات تاسو ته وړاندې شو، همداراز د دې د ستونزو په هکله هم تاسو بشپړ معلومات ترلاسه کړه. اوس هم غواړم چې یو شمېر نور هیوادوال زموږ د دې ستونزې د حل په موخه خپل نظریات له موږ سره څرنګه شریکوي. بیا هم ستاسو ملتیا غواړو. زموږ خپرونه دوام لري. د مهاجرینو په اړه باید دومره ووایي چې مهاجرین دوه ډوله دي. یو داخلي مهاجرین دي او یو خارجي مهاجرین. داخلي مهاجرین مهاجرت چې دی زمونږ هم دلته دوه نقطې لري، دوه ټکي دي چې د هغې له امله دوی مهاجر شوي. یو مهاجرت د که دا څو کلونو کې وګورو خشکسالي یا وچکالي په وجه باندې شوی دی، او یو مهاجرت زمونږ د جنګونو په وجه باندې شوی دی. مهاجرت او یو چې دی خارجي دی. په خارجي کې مثلا ایران کې زمونږ مهاجرونه وو، په مثلا پاکستان کې وو، هغوی هم راغلل، مهاجرت یې وکړو، افغانستان ته راغلل، داخل ته راغلل. اوس دلته خبره د دوی د سرنوشت ده. اوس په دې یخ کې مونږ په کورونو کې نه تودېږو، مګر زمونږ مهاجرین ورونه په داسې ساحو کې ژوند کوي، په خیمو کې اوسیږي، چې دوی بې سرنوشته پاتې دي، اولاد یې د تعلیم نه پاتې دی، مثلا د اقتصادي ستونزو باندې اخته دي. څوک د غریبۍ پسې ورک دی، څوک د یو شي پسې، څوک د بل شي پسې ورک دی. مګر زمونږ دولت نه دا توقع ده، دا هیله ده چې دوی ته په هر ولایت کې یو د حل لاره پیدا کړي. په هر ولایت کې دوی ته مثلا د مهاجرینو د ریاست له خوا ته نه باید یو ځانګړې ودانۍ یو څه شی په برابره شي، چې چون جمع دی په افغانستان کې، جمعې کې مثلا ژوند زندگی بغیر له بخاري او بغیر د ژوند د سهولت پرته نه کیږي. نو د دولت نه مو دا توقع ده چې مهاجرینو ته مثلا د دوی د تعلیم برخه ده، د دوی د اقتصاد برخه ده، په دې ټولو کې مرسته وکړي. او هغه ځایونه چې دوی را مهاجر شوي دي، کوم ځای ته چې دوی د کومو اصلي ځایونه چې مهاجر شوي دي، هغه ځایونو ته په کار ده دولت لخوا نه مهیله دا ده چې هغه ځای کې دوی ته مثلا دغه د مهاجرت چې څه شی د دې سبب شوی دی، هغې د لمنځه وړلو کې مرسته وکړي. کډوال خو دار زینه بې ځای شوي دي، نه تنها کابل ته راغلي دي، بلکې نور ولایتو کې، غټو ولایتو کې زمونږ ډېر هیوادوال شته دي چې د سیمو نه راغلي دي ښار ته. هغه تنها د جنگ د وجې نه دي چې جنگ به یې دی راغلي، نورې ستونزې هم لري. هلته پر فشارونه دي د قوم، د هغه نه جنگ، نور وچکالي و طبیعي پیښې. خو حکومت باید دوی سره ډېره یو ښه پاملرنه ورته وکړی شي. اولو که حکومت ورته پروګرامونه لري، ښه منظم سیستم باندې پروګرام لري چې هغې ته باید چی ورسره وکړی شي. خو چون ځینې کسان په دې مؤسسو کې یا په دې قبایل وزارت په راس کې شته دي چې هغې خپل د جیب لپاره د هغه مهاجرینو نه، د بې ځای شویو کسان هم حق خپل جیب ته ورکوي. یعنی هغه کوم کومک چې هغې ته ورکول کېږي د حکومت له خوا نه یا نړیوال ټولنې خوا نه، هغه ورته فره نه رسیږي. هغه کې هم دوی خپل کمیشن او خپل یو کار کوي. نو موږ د حکومت نه دا خواهش دی او جدي هغه ترې غواړو چې یو کمیټه دوی په سر باندې وټاکي چې دغه کوم حق او حقوق دوی دا مهاجرینو ته په نظر کې نیولي، دا په پوره توګه او په ښه ډول سره دوی ته ورسول شي، بیرته ترې پوښتنه وشي. تګاو او مونږ د جنگو د لاسه راغلي یو، جنگو ډېر تنګ کړي یو، دلته راغلي یو، دلته مهاجر شوي یو، دلته مړولي دي او پردي هم ځانونه تاو کړي، سرپناه ځای نه لرو، قلاګانې ورانې شوي دي، په توپو باندې لګېدلي دي، او دلته ماشومان دغه زمونږ بچان ټول بې تعلیمه دي، نه مکتب لرو او هیڅ شی نه لرو، او بس ټول بیکاری د دې بیکاری د لاسه به من مجبور یو غیر قانوني یو کارونه وکړو، یا بغلا کوو، یا به یو لاره چې بنسو.
خو نه موږ ته یو زمینه برابره کوي او سرپناه ځای راته جوړ کوي او زموږ غمه وخوري. تاسې نه زموږ هیله ده چې تاسې زموږ غمه وخوري او د دولت نه هیله ده چې زموږ غمه وخوري. بس دغه دا حالات هم دی، نو هیڅ شی نه لرو، نه څوک پوښتنه کوي، نه څوک کومک کوي، هیڅ څوک هم غمه نه خوري. دغلته د هیله په خدای باندې پراته یو په هیله خدای. من دغه ماجر د کاپیسا ولایت د تګاو ولسوالۍ نه چې راغلی اوسیږو، په دغه چریبدخا کې چې اوسیږو، ډېر غریب بیچاره خلک. دغه په سږ کال کې موږ سره د موسسو د خوا نه او د ولایت د خوا نه کوم کومک نه دی شوی. دغلته یو موسسې موږ ته مکتبونه جوړ کړي وو، هغه مکتبونه سپالش دي. ماشومان هم په دې واورو کې دی، خو خا منډې وهي او هیڅ شی نشه دي. او یو دانه کلینیک و، هغه کلینیک هم لاړ، هغه کلینیک اوس نه لرو. دا ماشومان هم چېرته بوځو؟ د احمد شاه بابا کلینیک راڅخه لرې دی، که ورو په لاره کې موټر روان دي، یختمن یو حادثه رخ ورکوي. نو موږ د دولت او د موسساتو نه دا توقع لرو، د ارزو لرو چې موږ سره د ژمني موادو وړین توکي چې ماشومان دي بېچارهګان ګورې، دا خپلې تاسې وینې دده کې اوسیږي. او نور د سوخ دپاره هم چې نه لرو، د خوراکي مواد هم نشته. نو موږ د دولت څخه هم دا تقاضا ده چې اولین کار زموږ څه شی دی؟ سرپناه ده، چې په هفته کې یو نفر راځي چې دا ځای زموږ دی لاړ شي. موږ په دغه ځای کې بس موږ چېرته لاړ شو؟ خو زموږ د دولت څخه توقع لرو چې موږ د سرپناه او زموږ دغه د کوم ضرورت شیان چې زموږ ضرورت کېږي په دې په دغه کمپ کې موږ ته باید راکړي. او چې نه موږ چاپ چې لاړ شو، بل دغله خو نشو تللی. نو غلا خو هم نشو کولی، د غله خلق هم نه یو، او د چا په کور هم نشو اوښتلی. خو دغه ماشومان بېچارهګان دي، وځي سبۍ وځي، پلاستیکونه راټولوي، کاغذونه راټولوي، وایي د هوا ککړه شو. ولې ککړه نه شي؟ ککړې به کنه چې پلاستیکونه شي اوس د دوه روپۍ مجب کې نه شته. د چا په کور ته لاړ شم غلا وکړه، پلاستیکونه راټولوي، هوا به ککړېږي، خرابېږي به. که دولت موږ سره دغه شانو کمک وکړي او موسسات وي، کوم به هېڅ وخت ونه کړي زموږ واړو کې وځي او پلاستیک راټولي یا کاغذ راټولي. کوم یو که چا ته چې واستوه کومه کوټه سرپناه جوړه کړې، دغه کوټه نه کوټې مانه نه ده. هغه هم که لږ بارانونه واورې زیات وشي، امکان لري چې هغه هم چپه شي، د منځه لاړ شي. او نور داسې داسې تاسې د خټو کې ته وګورئ چې کوم دغه ماشومان تاسې وګورئ په حالت کې. نو موږ بیا هم د ستاسو نه چې تاسې باید د دغې طریقه د دولت ته خبر ورکړي، موسسات ته خبر ورکړي چې دغسې مقام دلته دی، دغسې خل دي، دغه سره باید کومک وشي. دغلته یو موسسه ده چې بنیاد بنیاد څه بلا څه سونه میږي، هغه کومکونه کوي د خلکو سره. خو موږ هغه هم دلته لیو دلته راغلې ده، هغه چې خلکو سره کوي به دلته هم راشي کنه. دلته کوم دره کې یو کم شته، موږ ته خبر راکړي. خو موږ هم دغې نه خبرې کوو، دا د رادیو طرقه ده چې ما اورېدلې دي پکې. دلته نه دي راغلي موږ سره څوک. دغه ستاسي خانه آباد چې راغلي، موږ په دې حالات کې موږ پوښتنه وکړه ده، او ستاسې نه بیا ډېره مننه کوو. نو خیر اسم خانه آباد او دغه زموږ دغه خبرې او هلته ورسوي چې زموږ نه موسسات او دولت خبر شي. دغه ځای خل شته، موږ اتباد دي یو، د قانون تابع یو، د دولت تابع یو، هر څه منو، مګر موږ څوک نه مني. بیا هم خراغ لاس درنو مینوالو، د یو شمیر نور هیوادوال نظریات هم تاسو ته د ننۍ موضوع پاکله یا په تړاو نشر ته وسپارل شو. په ټوله کې زموږ هیوادوال هم همدغه غواړي چې د افغان حکومت او بالخصوص د کډوالو او رسنیزو چارو وزارت باید د اړوندې ستونزې پاکله جدي اقدامات وکړي، ځکه معمولا د دې ستونزې د حل په موخه باندې نړیوالې ټولنې مرستې کوي، همداراز پانګونې کېږي په دې هیواد کې. اما له بده مرغه دغه کډوال زمونږ په ډیرو بدو شرایطو کې ژوند کوي، چې تاسو ته بشپړ معلومات پاک لیا نشر ته وسپارل شو. معلومات هم تاسو ترلاسه کړه چې دوی کوم ډول ژوند لري. همداراز د حل په موخه هم زمونږ د ځینو هیوادوال نظریات تاسو ته نشر ته وسپارل شو. نو که چیرې تاسو هم زمونږ دغه خپرونه ګورئ او د دې لیوالتیا لري چې د دې هیوادوال لاسنیوی وکړئ، او یا هم دوی ته حد اقل یو څه امکانات برابر شي چې د دوی شپې او ورځې نسبتا ښې تېرې شي، نو تاسو هم لاس په کار شي او دوی سره مرستې وکړئ. که چیرې غواړئ چې د دې هیوادوالو سره مرستې وکړئ، نو تاسو کولی شئ د ژوندون نړیوال تلویزیون سره په اړیکه کې شئ. او د دې تر څنګ زمونږ خبرونه هم همدلته پای ته رسیږي. له تاسو څخه مننه کوم چې راسره مل وي، همداراز خپل ټول کاري ټیم څخه مننه کوم چې راسره تل ملتیا کوي. او تاسو کولی شئ چې زمونږ دغه خبرونه په یوټیوب کې هم ډاونلوډ کړئ او یا هم ترلاسه کړئ. په یوټیوب کې کولی شئ تاسو چې د ستاسو نظر په انګلیسي ژبه باندې ولیکئ، نو کولی شئ چې دغه خبرونه وګورئ. او د دې تر څنګ زمونږ فیسبوک پاڼه هم د یور ویو او همداراز ستاسو نظر تر عنوان لاندې فعالیت کوي. تاسو کولی شئ زمونږ پیج ته خپل نظریات او همداراز ځینې ستونزو پا
حق له موږ ته خپل راپورونه وړاندې کړئ تر څو په خبرونو کې موږ له ستاسو له نظریاتو څخه هم کار واخلو. تر بیا مو په لوی رب سپارم. لوی الله او مل مددګار شه. د خدای په امان.